ايش ياكل فيها؟ خير قول باميا فخير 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 شنو غادي تاكل في غير نخكاري او كان يا رب بس مسليلي فايجي دغو جماعة لا يدينولي يا رب ما يديرو دري يا غا ها واش يدينا دي بلي بلي جا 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 داسك يا قول باميا قولي دورس يا خرانا شو دي كورتا نازي او لا زمان اوس بر پی پټه دی ولا ډیر غټه مځي راته وا ماخه شا زګه خو دې اخیم در روانو کته به کنه سره کیږي وینو په چاشي خو دې راک کنه حکیم صاحب مرغه رالی کارغانو ته مګورا ګک راغه ګک اكيد ده بوظم بچتا دي بوظم وزخه كوريدو اي مو انخرمه وبس ده مي مش ايده السلام عليكم حكيم سي وعليكم السلام وعليكم السلام شنو خبلني سنگل ابالجا يا حكيم سي ما سكت ولا كتا شبا دكتور دي شو ورايلم مولا يا زخه نو نش مدريدي ايش بوتي دلتك جينم بو ساقت انتجارك خدا يا پاکمي روز پهلوان کينا ډېر مننه ډېر مننه ګل پاميا داسې اخیر نه میرا وسته چې ان شاء الله ټیک ټاک پشي ټیک پشي ټیک پشي دا ته وه ته به خدا ته څه شکایت ته حکیم صاحب دته غټ ته بیماری لګې درې دا څه بیماری دا وته حکیم صاحب په غلاګانو راوړې درې دي او غلاګانې کوي او یې دی لاسه کې روزانه را رشل ګلې کور ته راځي ډېره مزه کوي بچان حکیم صاحب برخوردار لټوه برخوردار موبایل موبایل کوم دی موبایل نه چې ما موبایل ګپ مې ځای لګو مړه یله کو دغه درې شړ ډېر غړ غړ دی یار حکیم سي بیراله چپک تا ته زه اسیم چې رسی ته لګل دی کوه شما بلکیا ها جی حکیم سي ته خو راشا زا انا فاسا دا ولا ټیک دا حکیم سي ته بدل داس مجرب نقصه علیکم ته په ملنګا جو په ملنګا اوه مننګا لا لا دا د شرته راوښتي به دا کومه د پیریانو جبه ده یو ملټم دلته نکینم ما چې ته پښتون حکیم لبوج نکینم څو په دې ته زمانه خو څه نه خوري کنه ته زمانه نشته ولې څنګه نشته وري وري شتا په ما جوړ دي نشته حکیم صاحب قسم په خدای د جان چې د په ګوړم غوت نشته مخو نشته ایا لا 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 خلاش مي قلت لك انا لا لك لا لا يا اسخت سلام والله ما كيمشي برانا ما كيمشي دوالة كيمشي بايكا بايكا يا زنا والله بايكا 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 ما تخيلت على طول ايو كان مرقين يعني ولك اسكت غلاط انا بدي غلاط ويا ويا أكيد تبقى تسير يا شي داسي نقصان ولا واقع توس بطيك داسي بلكي دا وصل لي بشور واچا ولا بس خيدي دا تلل او دا دغ لاغاني بري خودل اخلي دا مين شنو دا دا بد دي تك دي وسي بوزا دا اكيم سي بلخ بلي شكرانا وركا بدي پيري دا چراشن شكرانا نا دلي جوار بمو سر رونا مو شكرانا بمو وركا ما پاسه ګور پامیا داسې خبره داسې پلاله چې کوم ځای مو په څه چن مو شره کا راځه ښه ګور پامیا څه په راکا دی مړ له له په لارې ملې سوچ کو د څه سوچو سوچ نه کو چې دا شپ لې په پچا خر شو دا څه سپلې
دا شپلې اکیم نه دي اکیم مې د لوالې دي دا اکیم نقصې خو را باندې اثر شروع کړ خاموش خاموش رولين ٹھیک دہ امیر صاحب ہاں ہاں سنڈا بھی نہیں با